طالبانو رسما ظواهري وژنې ته غبرګون وښود. بلخوا ډرون الوتکه پکتیکا کې ګرځي. حقاني چیرته دی؟ جزئیات یې همدلته وګورئ او مینه چینل هم سبسکرایب کړئ. افغان طالبانو ویلي افغانستان ته د القاعدې شبکې د وژل شوي مشر ایمن الظواهري له ورتګ او هلته د نوموړي د اوسېدو په اړه هیڅ معلومات نه لري. طالبانو له 3 ورځني سکوت وروسته او په خپل رسمي غبرګون کې ویلي د امریکا د ولسمشر د دې ادعا په اړه معلومات نه لري. د طالبانو په اعلامیه کې راغلي چې د دې ډلې کشفي او استخباراتي ارګانونو ته سپارښتنه شوې ده چې د قضیې د ټولو اړخونو په اړه جدي پلټنې وکړي. طالبانو همداراز ویلي د افغانستان پر خاوره د امریکا ډرون برید له دوحې تړون سرغړونه ده او که بیا دا ډول پیښې تکرار شي نو د هر ډول پایلو مسؤلیت به یې د امریکا په غاړه وي. د یادونې وړ ده چې طالبانو تېره دوشنبه ناوخته ومنله چې امریکا د کابل ښار په شیرپور سیمه کې پر یوه کور ډرون برید کړی دی، خو دوی یعنې طالبان نه پوهیږي چې د برید هدف څوک و. خو د امریکا د ملي امنیت سلاکار ویلي چې د طالبانو حقاني ډلې مشران د ظواهري په شتون خبر و. بلخوا پکتیکا کې ځایي سرچینې وایي چې په دغه ولایت کې یوه بې پیلوټه الوتکه ګرځي راګرځي. پکتیکا کې ځایي سرچینې پنجشنبه د زمري پر 14مه وایي چې د تېرې شپې راهیسې په دغه ولایت کې یوه بې پیلوټه الوتکه ګزمه کوي. د سرچینو په خبره دا الوتکه د پکتیکا مرکز شرنه، مټاخان، یوسف خیل او یحیی خیل ولسوالیو کې ګرځي راګرځي. تر اوسه روښانه نه ده چې دا الوتکه د کوم هیواد ده او د دغو ګرځېدو موخه یې څه ده. له دې وړاندې د ملي امنیت پخواني رئیس رحمت الله نبیل ویلي و چې افغانستان کې د طالبانو د سرپرست حکومت د کورنۍ چارو وزیر سراج الدین حقاني د القاعده شبکې د مشر له وژل کېدو وروسته له یوه ملکي او نظامي کاروان سره لوګر او له هغه ځایه پکتیا او پکتیکا ته تللی دی. شنونکي وایي چې حقاني اوس هم د امریکا تور لیست کې قرار لري او ښایي هغه هم په نښه شي.